بود د دنیا ته چې هر څوک زنګانه ولاړ دی ستر ستر د غره غوندې غمونه یې په زړه ولاړ دی د بندګۍ خو لمانځه ټول مکلف کړي دی خدای قبله یوه ده خو څوک سم او څوک کاګه چا ته رڼا بکې او چا باندې اور بل کړی اشنا ښکلا ته د شاهان لاس په نامه ولاړ دی د شرافت او د اخلاص زیور بې درېغه لوټي انا صفا هم دلته هر ځای کې داسې غله ولاړ دی.